السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره دوه ویډیو کلیپ شیر کوو دی خیر سره دی ټیوزډے ریز مزدیګری ټیم بلکې ماشوم ټیم د منګل ریز 23 مئی 2023 لاس کام او بجې ټیم او په کلي وطن باندې الحمدلله ډېر زبردست سوهانه موسم دی کول اینډ کول تیزی هواګانې سینې اور سرا درانی وریزی او بارانم پکی لگیا ہے آل راؤنڈر موسم ہے مشومان پٹی تا پکی راوتی دی اخپل لگلی بی پکی کئی او دا امویا لگا دی پٹی نلان دی دا دی موٹو پٹی و علاقہ دا مخامخ دانش خان ازغر خٹک سلام کئی کریم خان سلام کئی او بار سرا ویلار دی ابم پکی دا سلامو کی نن پکی لائف رو لما السلام علیکم ریکارڈنگ کو موسم ورته وشي فیس بک ملګری ګیلا کوي چې تاسو ویډیوګانې دې کامې دي نو هلته کې خبره داسې وي چې ګویا یوټیوب چینل ته خیژو ویډیو بیا فیس بک ته ویو خو نن پکې لایو رولو بس موسم پکې انجوای کوو بس خیر الله دې خیر برون وري ډیره مهرباني او بابا کې دوا سلام وکړو او دا بل سیب هم پکې رولو روشه لگا وعلیکم السلام وعلیکم السلام انجوی کے وطن پستا بروم نگر ہے سبائی لا سے گرتی کارا گرتی کارا اللہ پو خیر خمینا اللہ پو خیر خرا خمو کو اللہ پاہر یو وطن ماشا دیرا میرا بونی و بس دا ملگری پکی دا غده دو سلام پکی کئی واجد پتان بسم الله شاہ و دانش خان سلام کئی حمز حسین مہتاب حسین آرمین پکی سلام کئی نور ام کے ٹی کے پکی سلام کئی قاسم خان افرانس نا سلام کئی ابراہیم خان سلام نا کئی کرنیل دا پکی سلام کئی نسیم گل و کریم خان دا سکریم پکی بارون سوز کی آغاش وہ سکرین ہم کور نہ کی کومنٹ نہ ہو رہا میشہ میں رہا ہوں خبر کی جمعی کومنٹ ہو خود ریپلائے نہ کی محمد عمر مختیار حسین ابراہیم خان حارون رشید صاحب سلام کی ارشد علی سلام کی کریم خان اصغر خٹک لاج بر حسین جی صاحب فاروق صفی دا ٹول واشنگ کی نباز گو رہے جی دیکھلی موسم گو رہے سوہانا موسم دے درانے درانے وریزے دیو کی چې دی خیر برو وشی ویلی چې دو هفته داس ریزی گرمی لکه زور کرده گرمی زون شیلی او کنه نه نو آقا تکی موسمیت ولی دی چه دیو مثلا پازل دی بس شم موسم دی سی او بابا دقا پلاوزم چی دلون دی لوگا پا که دیو شیو دیره میره بانی خازا زازا خواه نو واچنگ کوي لګیا اوسې اوس کله کله به درته پکې لایو روسو کله به درته پکې ریکارډنګ کوو عظمت خټک عظمت خټک ته سلامونه ګوري واچنګ کوي امتیاز خان از واچنګ سلامونه هغې ته اټس دلاور سلامونه کوي میسل خان محمد اکبر امیر رحمان سلام کوي علاقه گوره که چه نو ما بگی بودی بخنه غوڑو ویلی جیو خو موسم هم دقا سیده موبایل سکرین بانی باران رو غرزی جیو بل لگا سنو ما دا کومنت دا پکی گورو بل لگا تاسو تا پکی دا ایلوکا دا وطانم دا تا پکی شیو نو بس گوره جی ویڈیو کوالیٹی ایج دی دا آواز سایی ده ویلی چی لایف که اکثر دی آواز مسلا وی دی وایس
ايوان اجبر انكل سلام كي تجمل حسين ربنا وسلامونه کوي ټول ته سلامونه را چې څوک هم واچنګ اوس لګیا وي ګوره او څوک چې وی لیټر اون ګوره نو بس دغه دې کړي موسم نه کول اینڈ کول مخامخ دې پکې غار تجمل سنگي خې ټیک ټاک جنید از واچنګ سلامونه ابرار حسین از واچنګ ایدم سلامونه امجد اسلام از واچنگ ایتم سلامونه مجاهد خټک از واچنگ الک مجاهد سنگی پاته دین لگی امریکا کی غنا ته خو چې ته چکر ته لوړوي مراکو ته وی کچې ته لوړوي منی ټاکینګ پرابلم خو ویډیو می ته چې ته لوړوي د دې سره خستی ورور ده څه دې لکه پالوانه هغه څوک دی هغه څوک دی بل ریانا هغه یې هغه ولا څوک دی هغه تمنده هوا بس وړم پکې خوشحال دي اختر رشید منی ټاکینګ محمد رحیل واجد علی خان بالکل ویدر زبردست ده ها دسی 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 شو به خپل منډه کې نه نه مړه پای کې مو هغه نشته دې سورو اسی منډه وای ورلی په پی غاټی چې ته شاپری را پیدا کړی دی وبس هغه دی هغه پټ وای زه کنا اختر رشید از واچنگ سلامونه کوي زه منډه کوي یو غر وای یو غر شي پکې مش په سیمې لري خپای عمره مجاهد شره چې لوړو پرې ودو نه یار وخت کو اوس به پاته راګي سید زمان از واچنګ مجید نشته رحمت خان وزیل خان بس دو وړه قبرونه حلالې ټول وبخي ماشوم ټیم دی
دغه مخامخ محل نه مورخیل کوټلی کلن کورونا ابودی لاری ټولو بخي بالکل زائد حسین په مقبره کې موجود یو زاکر رحمان سردار اور سومره تیز روان ده و چې بیا پریوزی په اوتره باندې د اډې نه تیز را خوشی ده چې هر څوک د دوه ناستی په موټرسایکل ښه دغې مخې قبرونو سایډ نه چې کوم دی ډمپر غوندې کې رولو ښه ټرک کبرونو سایډ نه دا ټرک ګوره جی راکوز شو دې کې دا کرش بوجري یا خښتې وغیره سیمټ شګې دا په دې کې روړي باشه موسم ده و الحمدلله جی موی چې کوم جوری کارونه دی د کار خیر د مدرسې د جومات لاندې ابوبکر حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټلی کلان عام لګیا ده نن سټاپ کور جوری ده پکې او موی د ستوستا ویکلی د سی هفته لاس رزی بعد به اپډیټ دیر کو د کور اولی سره چې څومره پکې کور کیږي لگا تعمیراتی کور دین ایلوه چه کما دی روڈ دا لانده تاسو دا ساید والونه بینه دغه سی ساید والونه بانده لانده خوار که لکه دی سکول زینه آن تر ای ویلیج کوتلی خورد و دی مرحوم آلم بابا بریج پول پوری چه کما دا ساید والونه مویتا لکه ضرورات و دی سیفتی دی پارانو پایی بانده اپنی مدد آپ چه کما دنو کار جاری ده او په دې معاملا کې دا چې څومرم سایډوالونه دي د شاکوټ نه تر مرحوم عالم بابا بریج پوله پورې چې څومرم مخکې جوړ شوي دي دې کې هېڅ قسم ته د حکومت د طرف نه څه داسې سپورټ موږ ته نه دی شوی ټول اپنی مدد آپ موږ د کوټلی کلان اینډ صالح خانه خلکو چې څه کنټریبیوشن او څه ډونیشنونه و پوره د الله د رضا یا هغې په تعاون سره دغه سایډوالونه چې کوم تعمیر دی کار دی عام جوړي دی نو عام مویه تاسو ته داسې درې څلور ورځې بعد چې کوم څومره کار پکې وژي پرون مو درته پکې ویډیو تازه کړې ده که چا ویډیو نه وي کتلې اپډیټ اولی سره نو ای مویه په یوټیوب چینل هم کتی شي بله خبره ده چې بس څومره موږ نه خدمات کیږي د کلي قوم څه چې د قومونو دپاره مویه خپل خدمات د خیر سره خپل پیش کوو او هغې چې کوم دی نو زنده ثبوت هره یوه خبره تاسو سره ویت پروف ویډیو کې چې کوم دی نو لکه شیر کوو درسره ملګري پکې نوي هم جوین شو فضل قادر از واچنګ محمد اصغر از واچنګ دانش خانه او ننه خانه زهیر خانه ډېر ملګري جوین شو واجد علی خان
فضل ریمان محمد علی تا ټول واچینګ کوي بعد ما شوم ټیم ده او موی وی چې زاته سره پکې سعید خان پکې واچینګ کوي فرام یو ایس ای نا شجاع احمد برادر واچینګ کوي سلامونه جی صابر خټک کوری سیب ده غالبا نا آیتم سلامونه بس دو کل وطن تو سره مو دو ویډیو کلیپ شیر کو سعید څنګه بس ماشاءالله خوش خوستا موسم ده نره نره پاشم باران جاری ده لګیا ده او دی پټینا سایت ته دی پلازه کې رول ویل چې او غونه وختي تیزی لګیا وی وې د بزل سلام کوي زهیر خان او دغه د لون دی مخې ای خوړې مخې نه چې کوم ده په وسه دی پلا دغه سوزوکی ویندې او کسه شه لیټونه تیز لګولې دي دام رو خطو او دو ترکی پا دی اڈا کی رتو کن اوز دام روان شو لگو رجی دوی سیکاڑی مول کم از کم دو روڑی نورالم خان از واشنگ سپیشلی دو سلام حیدر تا برمنگم کی ده او نوشاد تا شاید تا او متولی ما تا دا چی کم علکان و نامه ما آغاز دا دی متولی ما چی کم دن و زمن دی و آغی طول و تا دیر دیر دو سلام و با دا کل وطن گوره جی اوز بلغونه که دا سی پاس پارٹی پلا لود شو بس تاستم و پکی دیر دو ویو ریکارڈنگ پیش کو دوی دی مکبری سرا دی سایت تا زیگی دو ویڈیو کلیپ بل گوڑ رو خطو چیا سی موٹر دے خمخ چراٹ برین روان شو یو زلی بیا و مسئله دیدی طول و مغفرت نصیب کی آمین سوم آمین دیر پکی اکثریات کبرونه دی وڑو مشومانه دی و دل دا پکی نور گنجایش تام نلکه دا مقبره تقریبا زی پکی طول چیز دینو پا وڑو کبرونه و سرا دستر رو پکیشتا طول زی لکه کور دیو کسم تا ماشاءالله وړم خوشحال دی اوری انا انا سکه یه براد صحیح اره چکار دی ولا گو اپلا آی کنه ایره سشوالکا واجد علی پاکی سلام کئی اختر حسین از واچنگ سلامون آغیتم بس نور سخواست نشتا ده سلیمان شاہ تا سلامون و بس دو ویڈیو کلیپ پا خبرم گوره نورو ملگرو سرم فارورد کوه شیر کوه کوشش با بیا کوه بل نوی کلیپ سر بده تا بیا رسو پا خبر نیٹورک زما کلی کورت لیکنان مانی تراغی پوری اجازات خلو اللہ حافظ و اللہ پامان